د ټول څه مهم صفت دا دی په اخلاقو کې چې همیشه د کوم خبره کوي هغه د احترام پر بنیاد باندې په خبرو کې دی داسې خبرو سپریزو کې چې په هغه باندې یو څوک ازاری شي دې د وجې سه رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا فرمایله چې من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فليقل خیرا او لیسمت څوک چې په تاسو کې پر الله باندې ایمان لري د قیامت پر ورځې باندې ایمان لري نو یا دې دی د خیر خبره وکړي یا دې چپ پاتې شي دغسې د سورة قاف کې الله رب العالمین فرمایي چې ما یلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وإنسان يوخبر أمنك مقر فرشتي تياري ناس دي أغلكي